سلامونه ګرانو پښتنو خضرمنو یو ویډیو مخ مخاطب یم د یو ریاکشن ویډیو سره لاول تاسو دا خبرې وره او دا غینه پس بیا راځو او خبرې ترې پکو نه آپ کی جس کام میں ہم تینوں بہنیں اسی کام میں کب سے چل رہا ہے کافی دیر سے چل رہا ہے والد کیا کرتے ہیں والد جاب کرتے ہیں آپ کے اس گینگ میں کتنے لوگ شامل ہیں سات آٹھ ہوں گے عموماً کتنے دن آپ لوگ نکالتے ہیں اس گھر میں جس گھر میں آپ لوگ کا رشتہ ہو جاتا ہے عام روٹین میں کتنے دن نکل جاتے ہیں پندرہ دن اس کی وجہ چوری کر لیتے ہیں لوگ چل کے گھر تک نہیں آتے پیچھے اصل گھر نہیں بتاتے آپ لوگ تین بہنوں کے علاوہ اور اگر کسٹمر آ جائے تو کیسے اس کو ٹرائی میں کسٹمر ہی کہوں گی لیکن اگر کوئی اور رشتہ لینے آ جائے تو کیسے کرتے ہیں مینج وہ باہر سے لڑکی کو منگوا لیتے ہیں لڑکی کا کتنا حصہ ہوتا ہے اس کا ہاف ہوتا ہے عموماً سودا کتنے میں ہو جاتا ہے 70 میں ہو جاتا ہے 80 میں لاکھ میں لاکھ میں ہو جاتا ہے تو اس میں سے جتنا ہوا اس کا 50% لڑکی کا ہوا دا یو جنې دا پاکستان او دا یو گینګي دا اکثریت سره داسې بي کنه چې دا هم د دې خبرو د پاره را پیدا شوی تاسو به کتلی په دې کورونو کې د دنیا خزي ګرځي سو په وي سیمونه رو باسو درله سو برته وي د بنظیر پیسې دل رو باسو دغه شکل کې دي دا هم هغه خلق ته خو صرف کردار او سیستم جدا دي دا یو جنې دا او دې کم از کم د شلو ودونو نه زیات کړی دي خو چې چا سره وعده کړی دي نو سو وخت پسې دې بیا پس طریقه باندې طلاق کشتري او د طلاق نه پس چې کم دي بیا هغه بیا بل میړه کړی دي نو دا هم په دغه طریقه باندې د خلکو نه مالونه وخلی دي د خلکو نه پیسې ګانې غشتې دي د دې خلکو هم دغه کار وي مطلب صرف زموږ دغه ویډیو دا دی چې د داسې قسم خلکو نه ځان وساتي رشتہ کول یا ورکول په داسې ځای کې په کار دي چې کم از کم تا ته د هغې خلکو د ناستې د ولاړې د هغوی د خاندان د هر چا پته ولګي که موږ وګورو نو بدقسمتی زمونږ دارې زمونږ پښتانه اکثریت سره په پنجاب کې جنکې ورکوي نو تاسو کوشش وکړئ چې د خپلو رشتو ډېر زیات خیال وساتئ داسې نه دا چې یو رشته کېږي یا یو رشته هلته ته چا سره کې یا د دې ځای نه پښتانه چې کوم دي په موبایل باندې یو بل سره کنټیکټ برابر کړي بیا چې هلته لاړ شي بیا څه بلبل څه حالات جوړ شي نو داسې نه ده داسې کول په کار دي چې تا ته د یو انسان د زندګۍ د هغوی د خاندان د هغوی دا وی کوم اسکان دا غي د بیکګراوند ته پته لګي چې دا خلک دي دا قسم خلک دي نو د دې قسم حالات سره بیا مخې کوشش لاول دا کول په کار دي کم اس کم چې تا ته د اغه د خاندان ماما ترو د ترز وی د ماما ترو رز وی چې کم اس کم د دې خبرو معلومات وی د داسې قسم خلکو نه ځانونه ساتل په کار دي وختل مې دغه چې یو څو خبرې په دې باندې کوم تاسو سره شریک کړم زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ډیره زیاته مرانه